بسم الله الرحمن الرحيم سورة إسراء آيات نمبر شپگدر سورة إسراء نمبر آيات سيوشش أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما بسم الله الرحمن الرحيم مخکمو کو تاسویلو سید صورت په دې برخه کې الله تعالی هغه صفات بیانوي هغه خبرې چې هغه سړی عملی کی یا لاغې نه ځان وساتي په دې سره آخرت ته د آخرت ابدي ژوند ته سړی تیاریږي الله تعالی په 19 نمبر آیت کې ویلي وو ومن اراد الاخره وسعى لها سعيها او که څوک د آخرت اراده لري او د آخرت ته د آخرت کوشش وکړي په داسې حال کې چې دی مؤمن وي فأولئک کان سعیهم مشکورا نو دا خلق سدی د دې سعی کوشش دا مشکور ده مقبول ده الله تعالی ته منل کیږي نو د هغو اعمالو د آخرت د اعمالو بیان یې دلته شروع کړی و ډیر بیان سوي ول اوس دا پاته بیانوي الله تعالی فرمایي ولا تقف ما ليس لك به علم ولا تقف او تم روانیږه تو متابعت پیروي مه کوه ما د هغه شي ليس لك به علم چې تا لره په هغې باندې علم نسته ولا تقف تو پیروي نه کو آن چیزې ره که تو بران علم نه داری یعنی هر خبر سی کوې هر کار سی کوې په هغې خبر په هغې کار باندې باید سړی ځان پوه کړي همداسې خبرې کوې عمل کوې تجارت کوې کاروبار کوې هر څه کوې په دې به ځان پوه کوې چې دا شرعاً جایز ده که نه ده جایز مثال مجلس کوي خبرې کوي خپلو خبرو ته به خیال ساتي هسې نه دی تا خبرې د چا غیبت وي د چا د تا دا خبرې مجلس دا د چا سپکاوی اهانت وي په دې به ځان پوه کوي کیدای شي دا تا خبرې د کفر خبرې وي په هغې سړی کافر کیږي ته به دا خبرې کوې په دې به ځان پوه کوې داسې به نه یې چې خبر نه یم چې دا څه مانه خوځې کوم کاروبار کوې په دې به ځان پوه کوې د دنیا کاروبار کوې تجارت کوې بزنس کوې داسې به نه یې چې ولا یو جیمې روپۍ بندې کړي دي خبر نه یم چې هغه څه چل کوي سود ده که نه ده روا ده که نه ده ناروا ده که نه ده داسې به نه کوې په معامله به ځان پوه کوې بیا به خپلې روپۍ بندوې په ټول ژوند کې به په داسې شي پسې نه روانېږې چې ته په هغې خبر نه یې په هغې پسې روان یې هغه خبره کوې هغه کار کوې الله تعالی د دې وجه وایي وایي ولې ځکه موږ تاسې خو په خولو باندې خبرې کوو په غوږونو باندې یو شي ته غوږ نیسو په سترګو باندې یو شي ته ګورو په زړه باندې سوچ او فکر کوو که موږ تاسې یو داسې کار وکړو داسې خبر وکړو چې هغه په شریعت کې صحیح نه وي دا خو بیا په قیامت کې الله تعالی پوښتنه کوي دا خلو سترګې غوږونه زړونه دا ټول الله تعالی ته مسؤول دي د دې نه تپوس کیږي ازي پرسش میشه له تا ته چې به پوښتنه کیږي چې دا خبره تا ته نه وه معلومه تا ولې دا کوله دا خو د کفر خبر وه دا کاروبار خو حرام و تا دا کاروبار ولې کول دا دې ولې پوښتنه نه کوله ځان دې نه پوه کول کاروبار باندې باید سړی ځان ښه پوه کړي پرڅي ان السمع یقینا دا اورېدل امشنوائی شنویدن
والبصر او دا نظر والفؤاد او دا زړه كل اولئك دا غطول سيدي كان عنه مسؤولا لدي ار واحد نبت پوس کیگی ازي واحد پرسيدا ميشا لدي ار يو نبت پوس کیگی لغوغونو نبم تپوس کیگی لسترگو نبم تپوس کیگی لزرو نبم تپوس کیگی ازي ار کدامش پرسيدا ميشا كل اولئك فديجي كدو تفسير کړي يو تفسير دسي صدا عنه دارجه کې ار واحد تا ار کدامي ایشان كل اولئك دغه ټول اعضاء سدي كان كل واحد منها هر یو دي عنه مسؤولا لدينا بتپوس کیږي از هر کدامي ایشان پرسش میشه یو داسي چې لدي اعضاء و نه بتپوس نه کیږي دي اعضاء و لصاحب نه بتپوس کیږي لغوغ نه بتپوس نه کیږي لسمع اوریدلونه لصاحبنا توكسي اوريدل كوي اوريدن كنا مبختنكي لبصر لنظر نبتپوس نكيجي لنظر كون كنا بتپوس كيجي لزلو نبتپوس نكيجي لزلو لخاوند لدي سلي نبتپوس كيجي نو بيا بدلت تقديروكو كل اولائك دا غطول اعزاس دي كان عنه مسؤولا صاحبه سؤال بكيجي دي لصاحبنا دي لخاوندنا ولا تمشي مروانيغا في الارض پزمككي مرحا تكبرا مرح مرح دا مصدر دا يا صفت مشابه دا لمرحا يمرح مرحا فهو مرح دا سياسالي دير پو نشكي روان مي تكبر او پو غرور كي روان مي دا بازي خلقي الله تعالى دي مغتاج جني وسعتي بس سنه دا سي بحر را استلي او دا سی وګی تاوی را تاوی لا سونه لزان چیو تو د سلری نیولی نه چا ته سلام کوي نه دی چا سلام اخلی د سی حرکت نه شرعا منه سوی ده د تکبر او د غرور حرکت یو د جهاد په صف کې د سی حرکت سړی کولای سي سی غم ال تکافرانو مقابله کې ته د سی حرکت وکي د احد په غزوه کې نبی علیه الصلاه والسلام خپل تور را وایسته وای څوک به دې تور حق ادا کړي یو صحابی وړاندې سو نبی اسلام تور ورنکړه بل صحابی وړاندې سو دریم ځل ابو دجانه وړاندې سو ابو دجانه ول زبې دې تور حق ادا کم نبی اسلام خپل تور ورکړه بیا هغه ورته ویا رسول الله دې تور حق څه ده و دې تور حق دا د صدا دي کافر په سر باندې وه او دې داخلو مات سي یعنی دومره په زور کې وه ابو دجانه صدا تور راواخستل جیب نه یو سور دسمال راوېستل اغه په سر باندې وترل نور د کافرانو خواته ډیر په غرور کې روان شو ابو دجانه لوی پهلوان وو لوی بهادر وو دسی به دا سر دسمال را وایستل او دا به په سر وترل دا د دې علامه و چې دی نن ډیر سخت جګړه کوي نو نبی اسلام ویل وای هذه مشيه لا يحبها الله ورسوله وای دا دسی کوم حرکت کو دا وای د الله او د رسول الله نه خوښیږي دا د تکبر حرکت ده الا في هذه المواطن مگر په دغه ځای کې خوخي سیلت کافران دي او دلته ته دغه مقابله کې د سپ غرور کی روان یې په دې سره کافران کمزوري کیږي ذلیل کیږي الته سړی دا ستلل کولای شي او دا کور کلی کې سی اخوته دی ریړې والی دی اخوته ټنګې والی اخوته یو څوک سبزی خرڅوي بل کېلې خرڅوي ټول دا کمزوري بیچاره خلګې دو مقابل کې ستنې شنه شځي دا بیا د شیطان غوښتنه ده دا د شیطانی صفت ده لدی چې باید سړی ځان وساتي ولا تمشي في الارض مرحا ته حرکت مه کوه په ځمکه کې مرحا تکبرا په غرور و تکبر سره انك لن تخرق الارض ته خو ځمکه نسې څیرلی چې څومره زورورم سې دا ځمکه څیرلی نسې زمین را پاره نه مې تانې خرقا یخرقو خرقن څیرل ولن تبلغ الجبال طولا او نه ته رسېدلی شي غرونو ته په لوړي کې غرونه څونه لوړ لوړ دي ته که څومره ښایسته قد لرې لوړ یې جګ یې غرو ته نسي رسېدی غر تر تا ډېر اوچت ده نو بیا تکبر ولیکی غرور ولیکی کل ذلک دا مخکني صفات ټول دلته سې ذکر شول په دې کې خو بعضې ښه ول بعضې بد ول دلته خو ډېر صفات ذکر شول اوس مثال د تا رب فیصله کړي چې الله نه سوا د بل چا عبادت مه کوئ نو د یو الله عبادت کول توحید دا خو ښه صفت ده
وبال والدين احسان امور بلار سره نیکی کوي دام خو صفات ده وات ذل قربا حقه والمسكين مسكينان او غریبان ته دي حق ور کده ټول خو صفات دي او په دې کې بعضي بد صفات ول اغل کزنا کول ولا تقربوا الزنا ولا تقتل النفس قتل النفس تکبر کول غرور کول دا ټول پکې بد صفات ول نو الله تعالی وای کل ذلک کان سیئه و دې ټول صفاتو کې دې هغه بد سي دي عند ربک مکروها و دې مخکې صفات کې هغه بد سي دي هغه دې تا دې رب په وړاندې مکروها ډېر ناخوښ دي در ای صفات سابقه امو بد بدش به نزد پروردگار تو بسیار ناپسند است مکروه په معنا دې ناپسند ناخوښ سره لکریها یکرهو کراهتا نده په معنا دې یو شی نه خوښول یک چیز را پسند نکردن ذالک مما دا صفات خلاص شو الله تعالی نبی علیه الصلاه والسلام ته فرمای وای دغه خبرې ستا ته الله تعالی نازل کړی دا الله تعالی ته وحی وکړه دا دی الله له طرف نه دی ذالک دا خبرې دلته بیان شوې دا له هغو خبرو نه دی اوحا سی وحی کړی د تا ته ربک دی تا رب من الحکمت دا دی حکمت دی پند خبری دی دا دی علم خبری دی دا دی نبوت او دی رسالت خبری دی ولا تجعل نور صفات ختم سول دی صفاتو پاول کیم ویلیو سلا اللہ سر بشریک نجوڑوی لا تجعل مع الله الہا آخر فاخر کی بیا دا خبر ٹنگئی سلا اللہ سر بشریک نجوڑوی زکا دی اعمال و صالحو دی طول و دی قبول دار و مدار آغا پا توحید باندی دا که سړی څومره بزرگی وکړي خو سی دی موحد نه دی یو الله عبادت نه کوي مشرک وي اده عبادت نه قبلیږي نو ځکه توحید په اول کې هم ذکر کو په اخر کې هم ذکر کو لا اول نه بم سړی مؤمن وي بیا به د اعمال ختم قبلیږي خاتمه به دیم په ایمان بیا به اعمال ختمیږي نو ځکه دواړه ذکر کو ولا تجعل مع الله الها اخر مگر زه ولا الله سره بل خدای فتلقى نو تو به ولویږي فی جهنم په دوزخ کې ملوما ملامت شده ملوم صیغه دی مفعول ده للام یلوم لوما په یو چا ملامتي ویل فهو لائم والمفعول منه ملوم اجوف واوي ده لکه قال یقول قولا نو تو به ولویږي په جهنم کې ملوما ملامت شده ملامت شوی مدحورا رتل شوی مدحور رانده شده رتل شوي دام سي غادي مفعول ده لدحرا يدحرو دحرا دا اصلا شللو تواي راندن رميغا لكامو قلتا سي يو حيوان لا سي رانيز دي سي ورتواي كوچه كوري ويشلو ديتا اصلا دحر واي تاسي دي آيات تاو گوري فا اول دي دي كي ويليو فدا دوشتم نمبر آيات كي لا تجعل مع الله إلها آخر لا الله سربل اله ما جوړوا لا الله سره بل خدای ما جوړوا یعنی شرک ما کوا فتقعد نو تبا وکینی تبا وګرځیږي مذموما بد ویل شوی مخذولا د تا به مدد و نصرت نکی الته مذموما مخذولا ویلو او دلته ویل فتلقى فی جهنم ملوما مدحورا تبا جهنم کی ولویږي ملامت شوی رتل شوی په دې اول کې سی ویلو په دې دومشتم نمبر آیت کې دلته د شرک او د کفر دنیوي اثر ذکر کړی وو چې په دنیا کې د شرک څه منفی اثرات دي در دنیا شرک چی اثرات منفی داره وای په دنیا کې د شرک اثر داده چې سړی مذموم ګرځيږي بد په ویل کیږي او مخذول وي د نصرت او د مدد څوک نه وي دا څه څوک نه سي د مدد وکي د نصرت وکي ځکه لا الله سره شرک جوړ کړی د ځمکه خدایان د نصرت نسی کولای دا د دروغ خدایان د سړی مدد نسی کولای او دلته په دې آخري آیت کې د شرک اخروی عذاب ویل شرک په آخرت کې څه تاوان لري فتلقى فی جهنم ته به جهنم کې ولویږي ملوما الله به در باندې ملامتی وایي مدحورا او رتل شوی به افا اصفاکم د شرک بعضی اقسام ذکر کوي په غو باندې رد کوي مشرکینو به ویل وای د موږ زامن باید پیدا شي لورګانې سه به پیدا شي هغه به مړه کې ولې
یا به دی پیغور له وجه مړې کولې، یا به دی لوږې له وجه مړې کولې. فلحال به وږي وو، پیسې مسې به کمې وې، یا به ویره ورسره وه چې کېدی شي زه وږی سم په آینده کې، نو هغه بچیان به یې مړه کول او دوی به زمن ډېر خوښول. او چې بیا به د الله تعالی ذات ته راغلو، وایي دا ملایکه څه دي؟ دا د الله تعالی لورګانې دي. الله تعالی وایي دې خلکو ته وګوره، دومره ناروا خبر کوي، په خپله په لور باندې شرمېږي چې د لور خوشخبري ورکې پرې خفه سي، مخې تک تور سي. او الله تعالی ته وایي چې دا ملایکه دي الله تعالی لورګانې دي. نو که تاسو ته دا لور ښه شی ښکاریږي، خو ځان ته ثابته کوي کنه؟ او چې ځان ته نه خوښوي، الله ته څنګه ثابته یې؟ الله تعالی په دې انکار کوي. افا اصفاکم ربکم، آیا تاسو غوره کړي یاست تاسو پروردګار؟ شماره الله تعالی انتخاب کرده بالبنین په زامنو، بنین جمع دی ابن، واتخذ من الملائکه اناسن، او الله ځانته غوره کړي دي له ملائکه ونه اناسن لورګانی. انکم لتقولون قولا عظیما، یقینا تاسو وایست خبره عظیما، ډیره لویه. شما بسیار سخنی کلان میگوین، ډیره لو خبره کوي په ګناه کې، په ناروا کې. دا څومره ناروا خبر کوي؟ الله ته لورګانی ثابتوي. الله نه زوی لري نه لور لري. دا څه څه دي؟ دا ټول د الله تعالی مخلوق ده، د الله تعالی بندگان دي. زوی لور ته خو هغه څوک وي حاجت لري چې هغه محتاج وي، لکه موږ تاسې. دا سوچ را سره یې ورځ یو وخت به زه نه یم، بچی به د ما میراث وړي. یو وخت به زه بوډا یم، کمزوری یم، بچی به د ما نصرت مدد کوي. الله تعالی خود ارض میراث الله ته پاته کیږي، ولله میراث السماوات والارض. الله تعالی باندې خو کمزوری نه راځي چې ورځ بدی، نعوذ بالله من ذلک، کمزوری بچی به تر لاس نیولی. الله تعالی خو همیشه قادر ده، قدرت لري، سلطه لري، غلبه لري. نو دا تاسو ډیره لو خبره کوي، ډیره ناروا خبره کوي. همدې چې پوری بس تاسو. سبحان ربک رب العزه عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد لله رب العالمین. یا الله دی قرآن کریم دا ترجمه او تفسیر خپل حضور کې قبول و منظور کړه. که څه زیادت و نقصان شوی ته موږ ته معافی وکړه. یا الله په دې صورت کې صدا کوم ښه صفات ذکر شو مخکې را پیدا کړي، توفیق را نصیب کړي. دا کوم څه بد صفات ذکر شو لکه تکبر او غرور، له دې چې موږ وساتي. دارنګه دا نور بد صفات په حاضر مجلس باندې فضل و رحم وکړي. ظاهری باطنی ټول گناهونه یا الله را ته معاف کړي. ظاهری باطنی ټول بیماریو ته صحت عافیت نصیب کړي. ځینې ملګری دوستان دي دعاګانې غوښتلې دي، مریضان دی الله تعالی دعا وکړي، الله تعالی دې صحت عافیت ورکړي. املک نادر هغه هم د زړه آپریشن کړی دی، هغه ته هم دعا وکړي، الله تعالی دې صحت عافیت ورکړي، الله تعالی دې روغ جوړ کړي. یا الله تا بندگان یو، له تا نه سوا بله درګا نه لرو. ته دې موږ حافظ سه، نه دې موږ نصرت وکړه. په مالونو، په اولادونو، په عمرونو کې هم خیر و برکت واچوه. وصلی الله تعالی علی خیر.